سلامونه ګران دوستانو، که چیرې تاسو غواړئ چې په CapCut کې ویډیو ایډیټینګ په مکمله توګه زده کړئ، نو دوستانو دا ویډیو خاص تاسو لپاره ده. دوستانو په نن ویډیو کې به تاسو ته وښایم چې څنګه کولی شئ په CapCut کې یو ساده ویډیو مسلکي ویډیو ته واړوو. نو راځئ دوستانو مکمله طریقه په دې ویډیو کې تاسو ته وښایم. دوستانو لومړی به راسو خپل موبایل ته CapCut ته. که چیرې تاسو دوستانو CapCut نه لرئ نو د پلی سټور یا اپ سټور څخه یې راډاونلوډ کړئ. دوستانو اول به دوستانو CapCut باندې کلیک واخلو او دلته به دوستانو ویډیو یا فوټو سلیکټ کړو. دوستانو خو ویډیو به انتخاب کړو. دوستانو ویډیو مې انتخاب کړله، بیا به دوستانو پر ایډ باندې کلیک وکړو. دلته دوستانو موږ ویډیو ډېره غټه ده، یو څه به کوچنۍ کړو، لنډه به کړو. بیا به دوستانو ایډ ووهو. اوس به دوستانو دا موږ کولی شو چې په خپل ویډیو کې ایډیټ وکړو. کومه برخه چې مې نه خوښه وي هغه ترې کټ کړو او دوستانو دغه برخه مې کټ کړله او دلته به راځو دوستانو د دې خوا څخه به مې څه ترې کټ کړو ځکه دا ډېره اوږده ده. صحیح دوستانو. او اوس بیا دوستانو راسو د ویډیو دا یو کونج چې دی یو څه خراب دی، دا یو طرف دا به دوستانو دا مې ورسم کړئ په کراپ کې. او بیا به دوستانو راسو اډیو ته به دوستانو راسو. پر اډیو مې دوستانو سلیکشن واخیستې. دلته به دوستانو د ویډیو څخه موږ اواز وباسو. دوستانو دلته یو ویډیو پیدا کړو د ساوند افیکټو ویډیو. دوستانو دغه ویډیو مې انتخاب کړله. دغه اواز دوستانو موږ کولی شو د خپل ویډیو سره راولو. رقم 9 اتیا سروز یا بل شی هم تاسو کولی شئ د خپل ویډیو سره راولئ. دوستانو دلته بیا دوستانو د CapCut خپل د ځان څخه ساوند افیکټونه دي، خپل موزیک، خپل هر څه سلطنتونه هم تاسو پیدا کولی شئ. دوستانو دا بیا دوستانو بیا ویډیوګانې، دا بیا دوستانو د ټیک ټاک څخه هم کېږي. دا بیا دوستانو هغه ویډیوګانې دي کومې چې موږ سره خوندي کړي وي. دوستانو هغه ویډیوګانې دي. دلته بیا دوستانو راسو. دلته بیا دوستانو موږ کولی شو چې ساوند افیکټونه استعمال کړو، په خپلو ویډیوګانو کې راولو. هر ډول ساوند افیکټونه شته، خو دغه دوستانو موږ انتخاب کړئ. او دلته بیا دوستانو راسو خپل غږ هم دوستانو موږ کولی شو چې ورسره راولو. دوستانو دا غږ موږ ریکارډ کړئ او د خپل ویډیو سره دوستانو موږ راوستلی شو. او بل دوستانو والیوم چې بیا دی دا بیا دوستانو موږ کولی شو د خپل اواز غږ په زوره کړو. که چیرې موږ د اواز غږ کمزوری بیا موږ کولی شو په زوره کړو. بیا به دوستانو ټکسټ ته راسو، بیا به ایډ باندې کلیک وکړو. هلته به دوستانو ویلکم ټو ولیکو، ویلکم ټو مای ویډیو. دوستانو دغه مې ولیکئ. اوس بیا په پوینټ کې دوستانو رالو. په پوینټ کې به دوستانو یو پوینټ انتخاب کړو، هغه هم دغه. دوستانو دغه چې مې انتخاب کړی دلته به راسو رنګ به ورکړو، تور رنګ سې دی. او بیا به دوستانو راسو انیمیشن له. دوستانو انیمیشن موږ خطه ته حرکت ورکوي. تاسو وینئ دا ټول انیمیشنونه دي. په دې کې چارې موږ خوښ شو هغه به انتخاب کړو. دغه به دوستانو انتخاب کړئ. دلته به دوستانو اوس ریزلټ وګورو. دوستانو او دلته بیا دوستانو افیکټونه دي. دا بیا دوستانو موږ کولی شو د ویډیو شاوخوا چې کوم کلر و دغه دي دا دوستانو موږ چینجولی شو. کومه ایریا ده د ویډیو ده پر دې دوستانو موږ اپلای کولی شو. دلته رقم څه دغه چې دغه یو مې خوښ شو نو هغه مې پر اپلای کړي. اوس به دوستانو د ویډیو سره سم کړو. یو ځای به سره دا بیا دوستانو باډي افیکټس پر د څېرې باندې اپلای کېږي. دوستانو کولی شو خپلو سترګو باندې اپلای کړو. دا رقم مخ و بیکګراونډ دا ټوله دوستانو موږ پکښې تغیرولی شو. دوستانو دغه افیکټونه نه پر اپلای کوو. اوس بیا دوستانو پسې راسو دلته اورلې ته به راسو. دلته به دوستانو یو عکس سلیکټ کړو. دوستانو د خپل ویډیو مخ ته به راولو. دوستانو دلته به راسو دوستانو کراپ به کړو. به سره کوچنی کړو د عکس به دوستانو سره کوچنی کړو، کراپ به کړو. او دلته به دوستانو دا سایډ ته ورته کښېږدو. دوستانو او دلته به دوستانو راسو باډي افیکټ به پر دغه عکس باندې اپلای کړو. دوستانو ځکه دا عکس باندې ریزلټ ښه معلومیږي. دوستانو موږ دا پر اپلای کړي. دا دوستانو ریزلټ. دوستانو نو اوس به دوستانو راسو سټیکر ته. دلته دوستانو موږ سره هر ډول سټیکر شته.
موږ کولی شو دوستانو دغه سټیکر د خپلو ویډیوګانو سره راولو. او بل دوستانو په سرچ بار کې تاسو چې هر سټیکر په کار وي تاسو سرچولی شئ. سیز دوستانو او دلته بیا دوستانو راسو، دلته بیا دوستانو نور سټیکران دي، هر ډول سټیکران دوستانو شته. دلته بیا دوستانو د باډي د شیپس په شکل کې سټیکران مرسته دوستانو شته. دا بیا دوستانو د بیل ایکنانو سټیکرز دي. دلته دوستانو هر ډول سټیکر پیدا کېږي. نو دغه دوستانو ډېر مهم سټیکر دلته شته، هر رقم چې تاسو خوښ وي دا به دې خوا دوستانو راواړوو. اوس دوستانو رزلټ وګورو. سیز دوستانو یو مین پوینټ زموږ سره پاتې دی، هغه بیکګراونډ کټینګ دی. دوستانو بیکګراونډ به هم کټ کړو تر څو ویډیو نوره هم ځلا وویني. نو دوستانو که چیرې تاسو غواړئ چې دغه رقم نورې ښایسته ویډیوګانې هم در تاسو پورې در ورسېږي نو چینل سره سبسکرایب کړئ. تر بیا هم په خدای سپارم. د خدای په امان.